وزه تاسو ته نن سیلابونه درښایم چې سیلاب وای و چیشته په انګریزي کې ودی ته سلیبل وای په پښتو کې سیلاب یا هیجا وای سمه ده دا په یو سا چې موږ سونه توري ادا کړل که هغه یو توری وی که پنځه توری چې په یوه سا ادا کېږي د ژبې دویم وار سر له تالو یا له مابینه یا له غاښو یا له سوړانو نه مښلي دښته سیلاب وای زه اوس مثال درکوم زه وایم زه ځان ښیم ښه دا دوه توري دي زه او هې دا په یوه سا ادا سو دا یو سیلاب دی یو بل توری دی په پښتو کې دروند دا پنځه توری دی پنځه حرف پکښې دي لیکن دا په یوه سا ادا کېږي نو دښته وزن وای چې دا پنځه توري وو که یو توری وي د بازار سړی موږ د خالي ویای دا دال څه دی دا هم یو سیلاب دی اوس ورته وګورئ دا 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 ټول وزن یو سیلاب دی سمه ده شاعري کو موزون کلام کہا جاتا ہے موزون کلام موزون له څه وتلی دی وزن سوی وزن سوی چیشته وای تلل سوی ټکسو په تول کې راوړل سوی تول د خدای د یو سیر وټه ده نو یو سیر ولویږ د دوه سیر وټه ده نو دوه سیر ولویږ شعرم دغه رنګ دی یو شاعر وای دا زما دا زما زړه که تصویر د لالزار دی ټکسو را تیر سوی د خالونو په بازار دی شاعر وای دا زه د ټوکر ټوکر یم دا ماشینه خالونه لیدلی تای په ما څه خبرې اوس به نو دا به وتلو شاعر څه بلاوالی دا به راواخو وزن به کو اوس یې ګورئ دا زه ما زړه ټیک سو که تس ویر د لا ل زار دی دا به وسمرو یوه دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نه لس یولس دولس اوس که شاعر دا بله مصره دولس نه کړ نو شاعر نه دی لیا یولس ولیا دارلس و خلق پر خاندي صحیح دی که چیرې تاسو دا رنګه ورسره پوه شوئ د شاعري سره په زړو شاعرانو کې به دا عیبونه درځي په لاس د خوشحال بابا په غزل کې به وزن کم راځي په یوه مصره کې د دې وجه درښایم پخوا یو توری خلک ډبل وایي دوی په هغه زاړه حساب تللی دی اوس یې موږ هغه رنګه نسو ادا کولی نو هغه نه دي ملامت هغو پوره کړي دي موږ اوس یې محمد هغو به محمد ویلی محمد دا درې سیلابه دی ټیک سو زموږ په لهجه کې محمد درې سیلابه ګر سره موږ نه وایي موږ یې محمد محمد دوه سیلابه شو نو زړه شاعري که چیرې تاسو وسمرله په هغه کې درې سیلابه بسمری دا زما خبر به یاد لري نو بیا عیب هغه سړي کې هم نه دی اوس ورته ګوري را تی تیر ټیک سو تیر س وی د خ لو نو پ با زار دی یو شی زیات سوالم نه پیدا کیږي ها بیا وای پر مخ سوای